دا حدیث سا ذکر کړای صرف نامه ارتا خلم دا څه غپ نه دا څه چې بزدل تناسته مو صرف ځان نه لګیا یم. دا حدیث تاسو ګورئ امام ابو داود په ابو داود کې ذکر کړی دی، امام ترمذی په ترمذی کې ذکر کړی دی، امام احمد بن حنبل په مسند احمد کې ذکر کړی دی، او صاحب نے مشکات هم په مشکات کې ذکر کړی دی. او یو بل بم درته خو حواله کو ډیر دي. امام بخاری استاد د مصنف ابن ابي شيبه هغه د احادیث یو مجموعه ده هغه ذکر کړی دی. بس دا ډېر حوالی دي چې ابو داود یې ذکر کا، ترمذی یې ذکر کا، مسند احمد یې ذکر کا، مصنف ابن ابي شيبه یې ذکر کا، او راوی یې څوک دی عبد الله ابن عمر نه عبد الله ابن عمر ابن عاص رضی الله عنه. صاحبانو د الله په ذات باندې قسم چې په دغه حدیث کې الفاظ دي وکتبها وعلقها علیه چې ویلی کتاویز او اور پغاړه یا کتاویز داسې الفاظ دي په دغه حدیث کې. یعنی دینه خو واضح بل څه شی نشته کړ. او هغه حدیث دا دی چې عبد الله ابن عمر فرمای چې کوم یو انسان به په خوب کې وېریده، ډراونا یو خوب به وکاته او به یېریده او راکې بناست. نو پیغمبر علیہ السلام په حدیث کې دا ټول کتابونه مارتوي یو دعا یو خدای چې دا دعا ده وای اعوذ بکلمات الله التامات من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن شر همزات الشياطين وان يحضرون. دا دعا ده چې کله انسان په خوب کې وېرږي دا دعا ده وای بس هیڅ بم نه. دا څوک فرمای حضور مبارک. دا حدیث شو اوس راشي عبد الله ابن عمر ابن عاص د پیغمبر علیہ السلام صحابي د بس شیکا او دا د ټولو کتابونو چا کوم ما حواله درک ذکر کړي وی چې دله بچ کله یو کس راغی او دا کس با نابالغ او دا الفاظ به یزدکولای نشو نو د مبارک به دا وظیفه په هغه باندې دم کولا دم به قدم د مبارک بدم کشراتیر کدا ماشوم په خوب کې ریدلای بسم الله الرحمن الرحیم اعوذ بکلمات الله التامات من شر غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن شر همزات الشیاطین وان يحضرون کف به کپاغه باندې عمدغه کتابونه وګوره تاسو خو چې بالغ کس به ولرا غي اور تو به فرمایل چې قربان دا الفاظ زنشم زکولې دا معنی هریږي. نو حدیث الفاظ دي چې وکتبها وعلقها علیه د مبارک په خپل لاس باندې دا الفاظ ولولي کل تعویذ به جوړ کو په غاړه کې به ورواچا. ولی عبد الله ابن عمر ابن عاص ته دا پته نه و چې نعوذ بالله من ذلک شرک او یا دا څه کوم یا دا بدعت یا فلان دی. نه دا صحابي رسول دی او صحابه کرامو د پر معیار د ایمان او د هر څه دی هغه ته پته و چې دغه به د غدري عقیدی نه دا کومه عقیده چې درې ما ارته بیان کړه. دا شو یو.